قال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أبدع نظام الوجود واخترع ماهيات الأشياء بمقتضى الجود وأنشأ بقدرته أنواع الجواهر الأصلية وأفاض برحمته محركات الأجرام الفلكية والصلاة على ذوات الأنفس القدسية المنزهة عن القدرات الإنسية خصوصا على سيدنا محمد صاحب الآيات والمعجزات وعلى آله وأصحابه التابعين للحجج والبينات. دا مخکې چې موږ کومه خطبه ویله هغه د خطبې مولا وه، نو هغه خطبه د چا وه؟ تحریر القواعد المنطقیه. تحریر القواعد المنطقیه هغه د هغې خطبه وه. او دلته کې چې موږ دا کومه خطبه اوس وایو دا خطبه د چا ده؟ دا د رسالې شمسیې ده. د رسالې شمسیې هلکه منار دی ویلی دی منار هم څه وکړی تا ویلی دی منار څومره ماتن دیگا اب ضرورت یو طالب را وہ د پنځمه درجه کې داخليږي. موږ خو طالبانو کې نته داخله وي او هغه غرض درته چو ما وته څلورمه درجه ویلې دا ویاو نو ما ته نه تاسو وګورئ یاره په جامع کې په کافیه کې بار بار تاسو ته کې راځي چې دا ذات ته او دا چې کوم دې ذات نه الوصف دی او دا وصف دی لو عمل د صرف وصف لازم شو په ذات باندې کله وي د ذات نه الوصف نو زه په دې باندې نه پوهېږم. ما دا درې شي نه ما ته واضح چې ذات څه وي ذات نه الوصف شي او وصف شي. اګه دا د یو خبرې خلک یې وایي که موږ پوهېږي نه حقیقت نه نه خبر دې څه شی دی هغه یا یو وخت ډېر شوی دی نه هېڅ شوي مې څه دي یاد دي وایي اصول مې ډېر خوښ وي. ما دا لومبنی چې کوم تقسیم دی دا په کوم اعتبار باندې دی دا خاص عام مشترک مؤول مدام دې نه وي دا په کوم اعتبار دی پوه بیا وده مې تقسیمات څومره دي وقت هم څومره دي من داخل باندې وګوره خواري باندې وځي په خبره باندې نو تاسو تحریر القواعد المنطقیه هغه چې کوم دې څوکا داغه خطبه ویلا اوس د چا خطبه چالو شو د رسالې شمسیې. نو دلته کې تاسو چې د دواړو په منځ کې فرق کوئ ښه دې مصنف د دواړو په منځ کې فرق ساتلی دی هغه دا دی چې دی د رسالې شمسیې هغه متن چې کوم دی هغه په قاله باندې ذکر کوي څه قاله او وروسته چې خپله شرحه ذکر کوي نو هغه به وایي اقولو قاله معنا دا د رسالې شمسیې خبره ده اقولو معنا دا زما د کتاب ښه قطب الدین د دنه اول ځکه کتاب ته قطبي وایي څه ورته وایي قطبي یعنی کتاب خو څه دی تحریر القواعد المنطقیه لکه د امام بخاری کتاب د خلک چې کوم دی بخاري وایي چې د بخاري نوم بخاري نه دی ښه او دې شانه د بخاري نوم تاله درځي وی الجامع الصحیح الجامع الصحیح المسند المختصر من امور رسول الله و اقواله و افعاله دا د بخاری نوم دی ها تاسو
خلک وی بخاری کې بخاری نوم سره ده څه کتاب بخاری د کتاب نه مصنف ته منسوب دی دا رنګ دا تسلیم چا ته منسوب ده کتب الدین دا مصنف نوم دی ځکه چې کتاب څه وایي کتبی وایي کنه خپل نوم څه دی تحریر القواعد المنطقیه او دا متن څه نوم دی رساله شمسیه نو دیوی الحمدللہ الذي ابدع نظام الوجود تو صفتنا دا کمال ثابت دی اللہ لرا الذي حق اللہ ابدع چی اغا پیدا کرے دے بغیر دا مادی او دا زمانینا نظام الوجود اغا پیدا کرے دے نظام دا موجوداتو گوری دا دی موجوداتو مخی مادہ نوا او دا دی موجوداتو مخی زمانہ نوا خوږی په خبره باندې الله تعالی چې کوم دی بغیر د سنا د مادینا او بغیر د سبقت زمانینا الله چې کوم دی دا نظام د وجود د نظام د څور کو وجود دا ورکو نو ابداع ویل کېږي ایجاد شی غیر مسبوق بمادة و زمان دا پیدایش د سیل دی دا شی چې هغه به مسبوق په ماده باندې نوي او په څه باندې وي په زمانه باندې وي دلته کې دا ابداع چې کوم دی دا په مقابله د تکوین کې راځي ابداع دا په مقابله د څه کې راځي دا تکوین کې لکه خلک وي دا امور تشریعیه دي او دا امور تکوینیه دي تکوین امور دی یعنی کنه ها نه پیژنې اوسو پیژنې وی ابداع چې کوم دی دا مقابل د چا دی دا د تکوین دی ښه تکوین ویل کېږي ایجاد شی څه ته وایي ایجاد شی او مسبوقا بالماده دا هغه شی ایجاد چې هغه مسبوق بالماده وي مخکې نه ماده موجوده وي لکه مثلا دا مکان چې کوم دی دا تکوین دی ښه دی مخکې دا سیمټ او خښت او باجره او دا غونډه ماده څه وه دا موجوده وه د هغې نه پس چې کوم دی دا مکان دا جوړ شو نو د دنیا چې څومره کارونه وي د دنیا چې څومره کارونه وي امور دنیاویه هغې ته چې کوم دی امور تکویني وایي څه ورته وایي امور تکویني او د شریعت احکامو ته امور تشریعیه وایي ښه ته پوه شوې خبره باندې او دا رنګ دا ابداع چې کوم دی وای دا مقابل د احداث هم دی ابداع دا مقابل د چان دی دا د احداث هم دی احداث ویل کېږي مسبوق به زمان ته ایجاد شی او دا شی چې د هغې زمانه مخکې نه وي دا موجوده وي کومه خبره باندې زمانه مخکې وي دا موجوده وي که ماده مخکې موجوده وه هغې ته تکوین وایي که زمانه مخکې موجوده وه هغې ته احداث وایي څه ورته وایي احداث نو دلته کې ده څه وویله وایي الحمدلله الذي ابدع نظام الوجود ټول تعریفونه د کمال ثابت دي الله لرا الذي هغه الله ابدع چې هغه پیدا کړي دي بغیر د سبق ماده او د سبق زمانې نه څه پیدا کړي دي هغه وجود د نظام ټول وجود یې څه کړی دی دا پیدا کړی دی نو نظام الوجود چې کوم دی دا سلسله د ممکناتو ده څه ده سلسله د ممکناتو وی التي اولها جوهر عقلي ابداعي اول د سلسله د ممکناتو نه د منطقيانو په نسبت نه د فلسفو په نسبت دی هغه څه دی وی الله تعالی چې کوم دی جوهر د عقل اول پیدا کو څه پیدا کړ د عقل اول جوهر پیدا کو تاسو پوه شئ ابتدا د چاوکا د جوهر د عقل اول او هناك الوجود في غايه الشرف والكمال او په دې عقل اول کې دا وجود چې کوم دی په انتهایی شرافت او پس کېو دا په کمال کېو او ويحبط منها اخذا في النقصان او بیا د هغې نه چې کوم دی را په کمېدو شو پس باندې په نقصان باندې
دې زرو فلاسفو دا عقیده ده وی لا يصدر من الواحد الا الواحد، لا يصدر من الواحد الا الواحد، دا واحد نه صادریږي مگر څه صادریږي؟ واحد څه صادریږي. نو الله تعالی کې چې کوم دې صرف جهاد د وجوب سره په الله تعالی کې جهاد د امکان دا نشته. نو دا الله تعالی نه په جهاد د وجوب باندې عقل اول صادر شو. څوک عقل اول؟ بیا دا عقل اول چې دا الله نه صادر شو، نو دا عقل اول چې کوم دی وی پدې کې جهانگیر اتو جهاد اوسو یو څوک دې دا واجب نه پیدا شوی دی، چې دا واجب نه پیدا شو نو پدې کې جهاد د وجوب دی. سړي بچي جهاد د وجوب او دې سره سره رسو پیدا شوی دی. تاسو دا کنه د پیدایش سفر علت تا نو چې د پیدایش سفر علت تا نو پدې کې جهاد د امکان مو څو پکې په عقل اول کې څو جهاد او دو جهاد، یو جهاد د وجوب او بل جهاد د امکان. نو په دې جهاد د وجوب باندې د دې عقل اول نه عقل ثانی پیدا څه پیدا عقل ثانی او په څه باندې په هغه جهاد د امکان باندې چې په دې عقل اول کې وې د دې نه فلک الافلاک پیدا شو. عرش ورته وې ښا څه پیدا فلک الافلاک عرش نه دا دې نه صاحب پیدا. بیا عقل اول ثانی چې کوم دی لنګ شو باغ کې دو جهاد او یو جهاد د وجوب او یو جهاد د امکانو. په جهاد د وجوب نه عقل ثالث پیدا او په جهاد د امکان نه اتم اسمان پیدا. ورسی ورسی فلک او ثوابت ورته وای هغه نه څه دا پیدا. بیا دا دریم عقل چې کوم دی دریم عقل دې چې لنګ شو نو دا چې کوم دی بل دا پیدا شو عقل ثالث پیدا او په جهاد د امکان رابع کنا عقل رابع او په جهاد د امکان دینا او مسمان دا پیدا شو. دا چې کوم دی عقل لنګې دو یو به عقل ورو او یو به اسمان څو ګورو دا به پیدا کولو چا خدای نه ګوري ښا عقل. بیا ځکه او یخیر کې چې کوم دی عقل عاشر پیدا شو. څه لسم عقل دی دا لسم عقل ته چې کوم دی عقل فعال وي. څه ورته وي عقل فعال. بیا دا عقل فعال چې کوم دی دا مؤثر بالذات غني په عالم کې دا مؤثر بالذات غني پس کې دا په عالم کې د دې په نسبت باندې د نظام چلولو والا الله تعالی نه دی ښا مدبر د اسمانونو د ځمکې څوک نه دی. د دې فلسفو په نسبت باندې الله تعالی نه دی، د دې په نسبت باندې مدبر د عالم د عقل عاشر دی. عقل فعال ورته وي. څه ورته وي؟ یو د فلسفیانو جهالت دی او یو د جاهلو صوفیانو جهالت دی. هغه وي په دنیا کې څلور قطبان دي سوي او د دنیا هر یو ګوټ چې کوم دی دا یو قطب څه دی دا حواله شوی دی. یو ګوټ د دنیا دا هغه ته حواله شوی دی. نو څلور کونج دنیا دا څلور ګوټه د دنیا دی. هر یو قطب چې کوم دی دا د مدبر د خپل حصے دی. نه پوهېږي احیا اماتتو ترجیح کو دا رنګ چې کوم دی محرومول د رزق نه دا ټول چې کوم دی څوک پیدا دی پنځ دا د جاهل صوفیانو په نسبت باندې قطبان کوي. ها موږ وایي مدبر د عالم دا چې کوم دی نه عقل عاشر دی او نه قطب دی. ها مدبر د عالم څوک دی؟ دا الله تعالی دی. تاسو پوښوي نو هغه نظام الوجود الحمدلله الذي ابدع نظام الوجود چې هغه ابداع کړی دا د نظام د وجود او د دې په نسبت باندې ابتداء رسنه شوی دا د عقل اول نشوی دا او هغه لاندې دوه څه الله سبحانه سبوږي په خبره باندې دا غواړي اسمانونه پیدا شول هغه وقترع ماهیات الاشیاء دا وقترع دا عطف په ابدع باندې اختراع چې کوم دی دا ویل کېږي مطلق ایجاد تا. اختراع څه ته وایي؟ مطلق ایجاد تا. اختراع خو یې نه کنه ویره دا دې سړي چې کوم دی اختراع کړی دا اختراع دې ته ویل کېږي ځکه دا څه د ځان نه جوړ کړی دی. اختراعیات کې وي ها دا د فلان کې اختراع د معنا د ځان نه جوړ شوی خبرې دي.
نو الحمدلله الذي اخترع ماهیات الاشیاء تو صفتنا د کمال ثابت دی الله لرا الذي اغا الله اخترعات اغا پیدا کړی دی ماهیات الاشیاء ماهیات د سيزونو ذاتيات د څه نه کړی دی دا پیدا کړی دی او دې پیدا کړی دی بمقتضل جود او هغه تقاضي د جود خپل باندې په تقاضي د څه باندې اوس جود څه ته وایي وجود دې ګنده دا یو صفت ته جود ویل کېږي افاده ما ينبغي لمن ينبغي افاده ما ينبغي لمن ينبغي فائدہ ورکول هغه کسب دی هغه څه فائدہ ورکول هغه څه دی چې هغه شی مناسب وي جود څه ته وایي افاده ما ينبغي فائدہ ورکول هغه څه دی چې هغه شی وي دا مناسب دی خو چاته لمن ينبغي هغه چاته چې هغه سره دا شی مناسب وي نه پوهېږي لا لغرض او څه غرض پکې نه وي دې ته ویل کېږي څه جود زه دې معنا افاده ما ينبغي لمن ينبغي لا لغرض څه غرض پکې نه وي اوس دلته کې دا محشوي فلو وهب الكتاب یو سړي ته کتاب په هبه کې ورکو او چاله ورکو لمن لا يليق هغه چاله چې هغه سره دا مناسب نه دی نو افاده د مې ينبغي فيوکا تو لمن ينبغي نه دی هغه سره دا شي نقطه بار څه د کوجو هغه څه کوي دې دا بس جوړ نه لګي نه ور مرضی دې څه ښه دی وکا تاسو پوښتنه یو سړی له کتاب ورکو داسې سړی چې هغه د کتاب اهل دا نه دا جوز نه دی ښه دغه رنګ یو سړی له شی ورکو د دې خبرې د پاره چې دنه په بیا د دې شي فیضان کوم دا شی به نه اخلم نو دې ته هغه نه جوړ نه ویل چې ځکه موږ ویل غرض به پکې نه وي او دلته کې ورته کې څه دی دا غرض دی تاسو پوښتنه ډېر څه دی وایي وی اگر کا غرض سے کم دے ولو مدحن و ثناء اگر کا مدح ہوئی ثنا د خلق او اثر دي تم څنګه ویل کی وجود چې خلق وجود ډېر خساره دي نو الحمدلله الذي اخترع ماهیات الاشیاء تو صفاتنا د کمال ثابت دي الله لرا هغه الله لرا چې هغه اختراع کړی دا هغه پیدا کړی دي ماهیات د اشیاء او ماهیات ذاتیات د سيزونو او دا ذاتیات د سيزونو پیدا کړی دي به مقتضى الجود هغه مقتضا د جود خپل باندې د خپل ثقافت تقاضا باندې شین ول ذاتیات څخه دا پیدا کړي کې درته اشاره کوي دی خبرې ښه چې دلته کې په موږ د ذاتیاتو نن څه کوو بحث کوو او هغه چې کوم دی قول صالح دی نه پوهېږي او دا قول صالح د لپاره جنس او فصل او دا څه نه دي دا پکار دي کنه ها نو دلته کې به کتاب کې راغی نه بحث کېږي دې ته ویل کېږي براعة الاستحلال ورته وایي براعة الاستحلال نو معنا براعت چې کوم دی دا په لغت کې ویل کېږي تفوق ته اوچتوالي ته خلک وایي برع الرجل على اقرانه سړی په خپلو دوستانو باندې اوچت شو او استحلال چې کوم دی دا ویل کېږي تصویت الثبیته صوت الثبیته د ماشوم اواز ته ویل کېږي او اوس چې کوم دی عاریتن استعمالیږي اول کل شیء د پاره اول هر یو څه څه وایي دا استحلال وایي تپوسه دا خو د دې لغوي معنی سوا او یو چې کوم دی د براعة الاستحلال دا چې کوم دی اصطلاحي معنی ده براعة استحلال په اصطلاح کې دې ته ویل کېږي چې په خطبو کې داسې الفاظ راوړي شي په خطبو کې داسې الفاظ راوړي شي چې دا الفاظ مشعر به په باندې خبر ورکړي او مقصود باندې هغه ته براعة الاستحلال وایي نو دا به د خطبه کې ماهیت لفظ راوړوخه څه ماهیت نو دا څه کوي براعة الاستحلال کوي وانشا بقدرته انواع الجواهر الاصليه تو صفاتنا د کمال ثابت دي الله لرا دا سي الله سي د الله پیدا کړی دي په هغه قدرت خپل باندې انواع الجواهر الاصليه هغه اقسام د جواهر اصليه او اقسام د انواع د څه
او جواهر اصلیه پیدا کړی دا او دې لپاره نو هم څه کړی دي دا پیدا کړی دي نو دا جواهر اصلیه چې کوم دي دا اجناس دي دي اجناس او دا هغه د لاندې چې کوم دي بیا څه دي دا نوع دي رسوم کتبی کې راشي ښا دې چې کوم دي عقل ته جنس عالی وایي څو ورته وایي جنس عالی او نور طبيعه جنس اسفل وایي لاندې چې بیا راځي ښا او هغه ته جنس الاجناس هم وایي څو ورته وایي نګورا ها تاسو نوم دی ها بلا ورخانه دلته کې درته خبر او کاته د نوع نه بم سکیږي دا به بحث کیږي هغه نوع چې د هغې دپاره جنسو پیدا جواهر عقلیه دي نو الله تعالی اجناس هم پیدا کړي دي او الله چې کوم دی نوع څه دي دا پیدا کړي دي تاسو پوه شوئ په معنا کتاب مې په جنس او په نوع کې دی وأفاض برحمته محركات الأجرام الفلكية او فیضان کړي دی الله تعالی پر رحمت خپل باندې د حرکت د اجرامو د فلک د پخوا زمانې چې کوم فلسفه وو د هغه فلسفیانو دا عقیده وه چې محرک چې کوم دی دا دنیا نه ده حرکت کوونکی دا څوک دی دا اسمان دی نه پوهېږئ د هغې دا عقیده وه چې حرکت څوک کوي اسمان کوي ښه او دوی چې کوم دی دا ثابتوي وي دا اسمانونه چې کوم دی دا لکه د پیاز د جلی په شان دی د یو بل د پاسه پراته دي بس دا هو اسمانونه خو دې مني ټوله خو دا اسمانونه لکه د پیاز د جلی په شان دی د یو بل د پاسه دا پراته دي ښه او دا دنیا چې کوم دی دا د دې په خېټه کې ګیره ده اوس به خبره باندې نو حرکت چې کوم دی دا څوک کوي دا اسمان کوي تاسو پوهېږئ او حرکت چې کوم دی دا اسمان کوي نو د دنیا د اسمان په حرکت باندې چې اسمان تاویږي او داسې حرکت دی چې دی تاویږي نو د هغې د حرکت د وجې نه دنیا هم څه کېږي دا تاویږي تاسو پوه شوئ او چې دغه تاویږي نو د دوی په نسب باندې دا خو نظام څوک چلي عقلي عاشر چلی که نه او عقل عاشر د دوی په نسب باندې په واسطې د اصولو باندې د دې مبدأ څوک ده دا عقل اول او هغې نه مخکې بیا الله تعالی دی ښه ته پوه شې په خبره باندې نو دا محرک د فلک چې کوم دی دا عقل عاشر دی څه دی او وایي د دې نه چې کوم دی ترجیح کېږي او دغه رنګې محرومېدل کېږي او احیا کېږي او څه کېږي اماتت کېږي تاسو پوه شوئ نو ځکه دی وایي چې الله تعالی په خپل رحمت باندې څه کړي دي اجرام فلکیو ته حرکت ورکړی دی چې زموږ د دنیا نظام ورسره څه دی دا ورسره چلېږي پوه شئ په خبره او دا مفتي شفیع صاحب لیکلي دي ښه وایي پخوا زمانه کې وایي موږ له نه دي پکار چې موږ د ساینسدانانو په جوابونو کې ولګو ښه وایي ځکه وروستني چې کوم راځي هغې د مخکینو څه کوي د هغې د نظریې تردید کوي پخوا زمانه کې دا نظریه وه چې اسمان حرکت کوي او ځمکه څه ده دا ساکنه ده تاسو پوه شئ په خبره باندې بیا وروستو زمانه کې چې کوم دی خلک را پیدا هغې دا خبره وکړه چې نه اسمان ساکن دی ځمکه څه کوي دا حرکت کوي اوس دوی د اسمان د حرکت نه دي قایل د ځمکې د حرکت قایل دي خو دې سره دا عقیده ساتي چې نور ساکن دی نه پوهېږئ موږ ورته وایو ستاسو پلاران نیکونه وو ښه هغې به ړومبې دا خبرې کوئ چې اسمان حرکت کې ځمکه څه ده دا ساکنه ده او شریعت غواړو دې خبرو سره کار چې څه حرکت کوي پوهېږي په خبره باندې وروستني خلک را پیدا شو هغې څوک د مخکې د نظریې تردید یې وکړو تاسو نه به وروسته هم خدای څوک را پیدا کړي ښه هغې هم دا خبره وکړي چې نور حرکت چې ځمکه پر څه ده دا ولاړه ده پوهېږي په خبره باندې نو افاد برحمته محركات الاجرام الفلكيه والصلاه على ذوات الانفس القدسيه او نزول د رحمت کامله دی وی با غذاب باندې دا چې ذات خاوند د هغه نفس قدسی چې د نفس دا خاوند المنزهه عن القدرات الانسيه او د پاک د هغه پروالی د انسانیت نه
خصوصا علی سیدنا خاص کر په سردار زمون باندې چې محمد صلی الله علیه وسلم دې صاحب الآیات والمعجزات دا معجزات چې کوم دې د عطف تفسیر دې د آیات لپاره چې صاحب د څه دې د معجزات دې وعلى آله ونزول رحمت کامله دی په آل نبی صلی الله علیه وسلم ذات آل نبی صلی الله فعال باندې او په صحابه باندې هغه صحابه التابعین للحجج هغه صحابه چې تابع د دلائل نو معنا د حجت نه په دې کتاب کې کیږي بحث کیږي والبینات او دا رنګه د دلائل یقینیو دا ریسو دا تابع او هغه پته روان مطلق تقلیدی نو په لوخه د ورسوب کې په کتاب کې تمامه سکے ورن ابراهیم پانی سے طرح کہتا